السلام علیکم دوستو عظیم کفایت اللہ او تاسو ګوره کفایت پښتو ټیک مرګورن ما تاسو لپاره داسې یو زبردست اپلیکیشن نوټ دی چې باندې کې تاسو په یو کلیک باندې خپل واتس اپ د لپاره سټیټس جوړول شئ د دین الوګر کو تاسو غواړئ نو خپل انستګرام د لپاره ریلز جوړول شئ او خپل د فیسبوک د لپاره ریل جوړول شئ مرګور دین علاوه زبردست خبره چې تاسو باغی کې خپل یوټیوب د لپاره شارټ ویډیوز هم جوړول شئ نو مرګور تاسو کته شئ چې دا ویډیو ما جوړ کړل څنګه زبردست پروفیشنل لا نو مرګور دغه څه خواندور وګاونو د لپاره برای مهربانی دا چینل نو سرم سبسکرایب کی خواهی که سرا جرس نشان مو های نو مرگو رازیل موبایل سکرین تا اول تزدار سخیم چیری دی ایپ نوم سره او پا دیکی دا ویڈیو تاسو سنگا ایڈیٹ کولی شای نو مرگو تاسو پا ترا چی منگ با رتولو ناول پلی سٹور ماما تا لڑ شو پلی سٹور ماما تا چی منگا لڑو مرگرو نو دلتا با منگا سرچ کو ویڈو یعنی دی اپلیکیشن نوم دی وی آئی ڈی او ویڈو ویڈیو با منگا سرچ کو مرگو رو ویڈیو چکل منگ سرچ کو مرگو تاس کا تیشے ویڈیو لیریکل ویڈیو سٹیٹس میکر مرگو تاس کا تیشے چرے دے 4.2 پلس ریویوز دی دس معمولی اپیوم نرے مرگو تاس کا تیشے 50 میلین پلس خال کو دا ڈاؤنلوڈ کرے ہوں دے مرگو سے دا ایپ دا سے کولا وہم مرگو تکل چی تاسو دا ایپ اول زل کولا وہی نو دا بسا سنا پرمیشنز غواری او اغه به تاسو څخه ایلاو کوي دا ګران کوم زه دا پرمیشن بیا دا بل چیرې ایلاو کوم مرګو تاسو کته شي چې دې څه دا رنګه ګوشینه ده تاسو کته شي سپیکټرم لو سیډ ایموشنل وغیرہ کته بار چې تاسو زه په دې کې د دنیا قسمه افیکټ دي تاسو چې کم افیکټ غواړئ نو هغه کې تاسو په اسانه جوړول شي مرګو زه غواړم زم چې دا یو افیکټ لګوم چې کم افیکټ تاسو لګوي مرګو دا ایډوم د سکیپ کی نو هغه افیکټ باندې تاسو کلیک کړئ باغه افیکټ چې تاسو کلیک کوم مرګ ورو تاسو دی خو کته شي چې هغه افیکټ به الریډي نڅوي هغه به جوړي ویډیو کې جوړي خو موږ بس کو دا به ایډیټ کوو نو مرګ تاسو کته شي کریئیټ کریئیټ باندې موږ کلیک کوم مرګ ورو چې په کریئیټ موږ کلیک کوو نو دا اپلیکیشن زمنګ موبایل کې لري ته بوزي د تصویرونو لپاره نو هلته موږ سو کو خپل تصویر به دارنګي داسې سلیکټ کوو تاسو کته شي چې دا تصویران چې دي دا پلس لاندې تاسو کته شي مرګ دی پلس مطلب داري چې دي کې موږ څنګه خپل تصویران اډ کوو نو مرګ زه دا ټول پلسونه زر زر ډکوم نو مرګ دا غه په دې کې تاسو دا رنگ ویډیوګانې ډېر په اسانه باندې جوړولای شئ.